مونگا ویلی دی چې وی انبیاء کرام او کډیر انبیاء کرام دا سوت شي هغه چې کومنه مختلف ایجادات اولنی دا غي دي ډیر زیات ایجادات چې کومنه دا غي دي چې لکه مونږ د مختلف سيزونو ذکر کوو بیا اوسنی دور کې چې مونږ د نیوټن ذکر کوو یا نو خلق ذکر کوو هغه چې کومنه بیا ځان تاسو سوای چې دا ساينس چې کوم دی دا آلتا پہلے اپلائی شوی دا کنا څنګه چل پدی باندې الیکشن ته خپل نظر په هدر ته ما ابتدا کې دی خبرو کې مونږ وای چې خدای پاک غواړي نو سکول ته نه تلې سي لکه سینسی تاریخ کې چې مونږ وګورو فیراډی چې دی هغه چې دا الیکترو مګنیټیزم طرف ته دا الیکټریسټی ډیسکوري چې وا بنیادی د پریس مشین کې و هغه واغه د پریس هغه سیس به تاو او هغه سایکلوسټایلز به مونږ نه استلو هغه سی یو هیوی کار به کو د سره چرته مګنیټو هغه ولا اچھا چورلے دلے دلے شاک ور کرے گے نہ تو تو پتہ لگے جو موئنگ میگنیٹس کین پروڈیوس کرنٹ کنا دا ان پڑھ سڑے تو لکہ دا سینس گریجویٹ دے نو دا سی دا دا مائیکروسکوپ ڈسکورر چے دے مائیکروسکوپ سی چے جت کرے لیون ہائک د د پلار وا پچے جو لی دا فروٹ دا پار نو لیون ہائک اوم اگسر وہ پچے جو لی ہویا کارے پخ نہ چھو نو ایدے راگیو کپڑے پہ کارخانہ کے نوکر شو کپڑے پہ کارخانہ کے بے تارو نے چی دی ہاں بے بیا لو لو نری نری تارو نے وہ نہ بدے تب یخ کارے دل نہ نو ایدے دا کوشی شروع کی جزی او اچھر اوڑا ما یو چیچر اوڑا ما او پاگی مانے دا ما تا غٹ کاری دا آگے نا خبر شروع شوا او مایکروسکوپی اس دے طرح سے دلی دا چھ مونگ سر الیکٹران مایکروسکوپس تھی مونگ سر نیوٹران مایکروسکوپس تھی یعنی دومره مایکروسکوپ کې ټیګه او بابای مایکروسکوپی کې دنا لیون هایک ته پاسپورت کې او تخته لګېدلې ده په فوټ پات باندې وی هی یوز ټو بی سټینګ هیر یو ساده واده سره و نو خدای پاک انسان کوشش وکي او پیغمبران خو خدای پاک خو خلکو هغه له خامخا دا پوي ور کړی بلکې زبر دی انټرېسټینګ خبرو کوم دا کم سیس چې مونږ تبا کړو دا چیلم جو کدا پاوډر ہوتا او چر سوتا او قسم قسم نقصان نے تو رسی تو وہ سوں کہتے چاہتا ہوا ہے چیز لے تو وہی در کو ما خود دل لی گئے بدو بو نہ پاس کے نچے اگر تے تیر کی تب پہ جوڑے گی تو وہ لس چل کے او داوی لقمان حکیم لقمان حکیم وی یو مریض تو دا ایڈوائز کلا چے دا دیس از لگے بت تیرے کچھ دو بو نہ تیر سی نو یہ سری وی تے دو بو نہ بو لگے سنگ تیرو مو بیا بے خلی تا بوزما دوی هغه ورله چیلم دا ډیزاین ورکو او دا چیلم می جوړ کو دا دومره هایلی ټیکنیکل سیس دی او هغه سره مونږ څه چالو کو نو پکار دادا چې مونږ پازیټیو لاړ شو پازیټیو سوچ کو پازیټیو طرف ته مونږ لاړ شو او منفی ډیسکشنز او اختلافي خبرې ګور مذهب دی جی جی آیا مذہب تا تے دا وئی چیزان پا ڈیران کی گندہ کا یا پا نالے کی گندہ کا کہ دے در توی نو مذہب خشی نہ دے خوکم مذہب در توی چیتا سار پاسی نو نمبے زان پاک کا ہاں بیا منس چی دے نو تے خو بطور عبادت کے او فرض ہے کہ خو آیا کہ عبادت او فرض نہیں دیو مذہب در تا نہیں دیوئی لی تو دی منس کسو نقصان چھتا یو دیر فرفیکٹ ایکسرسائز نہیں دی روجہ دا کم مذہب درتا نہیں ہوئی او تو زن لگ بنتے ہوگی کہ اگر ڈوڑے دربانی بیکا چھ خواگے نہیں لگی اگر دال دربانی خواگے نہیں لگی اس طرح دے میدی سسٹم اور سر ٹک نہیں چھ تری گلے تھے بل سری سر خکول آیا دا بد کار دے نزوی پا دے مذہب کے بد سری چھ دے خلق دا سوچ چھوڑو کرے دے چیر مذہب دا دے مذہب اگر تدے مطلب دا دے چھ پا دے مذہب کے امدا سے خلق چھتا او پا دے نورو اتیس تیوریز او دغه سوچونه چې لري په دې کې د جنګیالي خلک شته چې دې د کامن مین کنفیوز کوي او د خپل کار او باسي بای کته مذهبي سړی اختلافي خبره مکوا اغه چې په چا اختلاف نشته اتفاق دی په اغه خبره په مخ کې بوزا دغه سي سنس چې دی ته ما شو ته سنس خو یا چې هر خانه سنس دادي او د سنس دا کار د دې اچا سره او بل یې کا اچھا سر تضاد ہو یا دو دشمنے خبر ہے نکی سوچے سے انسنان چھے دے آپ با دیر سبمیسیوی آپ با دیر ہم بلی لیکن سوچا تو ایمہ
मैं जमा यो उस्ताद हो अगर जो ले गए हाई टेक्निकल स्टडी सर चाहे लोहे अथॉरिटी वो दुनिया की ग्लास टेक्नोलॉजी मैं तेवे अगर तेरा शीशो खाया देखे स्ट्रेस तक है ना मैं और शीशो खोला नगम और लस में कतल पागा व्यूवर के पागा ठोल लग के इंस्ट्रूमेंट्स के मत हुई चे अकॉर्डिंग टू द रिजॉल्विंग पावर ऑफ दिस इंस्ट्रूमेंट these 65 years old eyes and this 65 years old mind couldn't see any stresses in this glass. Now more than that, sir, my supervisor says that are there any stresses or not? मैं जोर तो ये सुकम का नो और तो कमा को जमाने सफा जवाब वाड़ी अगर मैं तो ये if you could find a healthier eye a younger mind and a better resolving power machine maybe you will see some आलिम सड़े ताते कसमुने पसे नखुरी ताते पखा खबर ने कही सेंस दक कशे दे सेंस तासु यो तजुर्बा उकड़ा पो ऊरम द ओब के खुदे और रंगे बदल को ते सिर्फ दक के खल को तो आया द दी न खुदे फक्सर से दगश्ता ने कुरान सर से तजाद स्ता पो ता ओब के खुदे पो ऊर बन ने ओ दस इज दी पके वाजो जो ये शे दी अगे कलर बदल को सेंस दक कशे दी औ कता तो सुकुई चेहरा ददीना ता सुर कलर जो करे दे ददीना शिन जुड़ की जुड़ी नजबा का प्रोफेसर से खबर हुकम के देशी तो के बल सवाचे शिन ती जुड़ की वो देखी दे जत लेकिन जो ठूलो खल को तदा यो खबर को चितासु यो ऑब्जर्वेशन खपल वाए ठीक दे नो दावर सर सिर्फ 8 के चेहरा के देशी से गलत है ठीक दे जी सही कहना और बल जाते डेरे पते नो अगर शर्म जमुन खत्म सही सही